خاص ولا انواع بیان روان وکنه، خاص شش تیر شي، خاص ولا حکم امثال تفریات بیان شو، اوس دی خاص ولا انواع د تخای ها کی یو نو است شد امر د الامر، امر شش تیر شي، اوس امر کی کوم مسالې دی کنه، تیر حکم الله تعالی د سیس دی رسول الله امر په زری سره متر کړی شي دی اوس مغه خای نزدک مصنف رحم الله مخته فرمای سکل لما فرغ المصنف عن تعريف الخاص وحكم التفريعات اراد يبين بعض انواع المستعمله في الشريعه كثيرا وهو الامر والنهي فقال ومنه الامر دي خاص انواع كتشد امر دا وهو قول القائل لغيره على سبيل الاستعلاء افعل امر تشتل شي سکل يو كاس غاتوي كانا او بل كاس ونوڑو كوي اغبن زونو چات گني څه حکم وته کې زده کور وکړه دي ته شینل شي امر نیل شي تیرې څه وکړه پلنکای کور وکړه بس دا امر شلو ټیک ده استعلا ورکوي علی سبیل الاستعلا خبره ورکې شته ده که علی سبیل تسای شي خو ملګری وي که نه علی سبیل الدعا وي ځنه شي نو الله نه مو غوړو اللهم الهمني رشدي اوس دا علی سبیل الدعا ده تا الله باندې خو امر نه چلی که نه صحیح ده داسې ډیرې معنی دي دلته کې چی والا مانا ده د امر والا مانا د عامر معمور خا حاکم محکوم ای من الخاص الامر یعنی مسمى الامر لا لفظو د امر ولکم مسمى د مغه مرد د لفظ نه لأنه یصدق علیه انه لفظ وضع لمعنى معلوم وهو الطلب على الوجوب سال الوجوب شاید طلب کول څه دعوه کول قولو مصدر يراد به المقول على قول القائل قول القائل سمنا دين مقول القائل دي يلي شيء سري لكم يلي خبر سي ما تيل سيدا لأن الأمر من أقسام الألفاظ أمر خدي لفظ كسم ذاك وهو جنس يشمل كل لفظ نخر لفظ تشميلي وقول على سبيل الاستعلاء سكلوي ليخرج به الالتماس والدعاء التماس درخواست استدعاء وغيره ونوزي خاكنا استدا کی مجھ سے کو التماس کی سڑی تے غلطی بھی مب خبر کا تو شکریہ ہم ادا کوئی کنا قرآن کریم اللہ والے صفی کرکڑی کدی کی سختی بے متا خبر رو کہ مب شکریہ ہم ادا کو یا کتابوں بنی لکھل ش استدا التماس دعا لکالانا وقت و بقی فی انہ داخل نہیں اور کہ اس داخل ذکا کیا لسبیل الوجوب خبر استعلا خبر فخرج بقول افعل غزک لا تفعل دلت شی افعل والمراد بقول افعل افعل نشم مراد بزور نه در ذکر ته چوی اشرب معنی ده ساره وسیغه سغه وجوب دو پر استعمالی غبل باب نه رات لیش مزیدونه والمراد بقول فالكل ما كان مشتق من المضارع على هذه الطريقه شي مضارع روتل دي امر په شکل کی سیدا کنا سوان کان حاضرا کیدلش حاضر سیا کیدلش زریب او غائبا ليشرب ده سیا کی دلی شي کنه ليقيم الصلاه ويؤتوا الزكاه ها همدشه تو متكلما معروفا ومجهولا يا متكلم معروف يا مجهول يا استاين تو سد سي بوا کي پیغمبر سم يليو کنه سد تدا خبر اكو تو سوا کي مجهول تو است امر شوا ده عمر تم تو است حكم شوا ده ولكن بشرط يكون المقصود منه إجابة الفعل بأساس الخبر ده سونا فعل وجب والمقصد بي ويعد القائل نفسه عاليا أو دا يون كسد زانو چتو گني سوان كان عاليا في الواقع أو لا پر اختیاو سرويو كنهي كان أمرو تلش يو سارا دا كتتا مركي پر اختیاو سرنو عالي بيا أمر كي رسيخا فنو رازون تا خبر سدي ولا أمر چونا منو لكدش دور كي مامور وغلزي خبال بنيا ولهذا نسب الى سوء الادب لم يكن عاليا ذاك ختيس د سوء ادب د بيدبي د کي سړاي دي بل کس نو چت نه کنا غت درونه کي چتو کا ظاهره د ځان په وه هي کنا خ امر خشو بیا امر شو کنا و بما ذكرنا ند فع ان دفع ما قيل ا دكم خبر مو ذکر کدي سره انوري خبر يا يعني مو د شرط نور کي ول ګول سدا د خبر ادا د ويدا د مقصود بو ايجاب الفعل و غيره غيره دي سره دا خبره ختم شولا څنګه خبره غده چې ان اريد به اصطلاح العربيه کته امر ندي عربي اصطلاح والی په لحاظ ته لقول على سبيل الاستيلاء به خو استيلاء ولا ټکه سره ذکر کوم په کې ولی لان الالتماس ودو ايضا امر عندهم عرب خلق پونس خدا استلم التماس دوام امر کی رزي
پینوری د به اصطلاح ول اصول کې به د اصولیین ول اصطلاح ناخلی امر نه کانا فیض دو عالم اورید به تهدید و تعجیز بیا خدا تهدید تعجیز ول شیان د پاره هم دی امر ول منا صادقیږي تهدید چشته لشی دمکی کنه وکا کنه وای ک اوس به د سره ګورم وای ک ته وای ک وی کنه د شه تاریخ ته وتی چشته وکا د منا خنی دمکی د کنه وکا ته اوس زونا و ګوري بیا امر کې خروغلو بیا کنه کنه روغلو انده سي تعجيز د وخه ج اسمان ته وخه ج نشي خطا نه شي بچش ته وته وخه ج خو بیا امر کې رسی لانه ايضا على سبيل الاستواء ذلك ودي وجد چې لان نتكلم على اصطلاح الاصول وليس المقصود مجرد الاستعلاء خموتیس خبر اصل کې دا صرف مجرد استعلاء نه د مقصود خا کنه بل الزام الفعل سپیل خور کی لازم کی کنه ودا لزدقو الا علی الوجوب او دا الزام الفل په کوم صورت کی سکل دی وجوب ول صورت ور کی مندلش به خلاف تعدید و چت و تعجیز و نحوهما او تعدید شول او تعجیز شول یا نور کوم شین دی کنه دی کی شنیشتا دی کی دا وجوب ول خبر ور کی نشه است شایپ واجب ی دل توجیب ول چت اختصار په جزای کنه سیدا تهدید کی اسی دم کی ور کی رخته خو تنه است سی واکا سیدا ان استعلاء شد امر کی دا خبر اور کی خالص سبیل استعلاء ولا خبر ای اور کی کہ استعلاء اور کی نو مندل شو به چھوی درخواست وغیرہ شنه دل شغاز دنه درخواست کوم د خلق تقریر کینا کس شتا ست درخواست کوم چنن نه بد پری دی دا کرونا یی کنی درخواست ی چت به مو شکوړی د کبه چو کو زبی لاس مات کما نشی الله سم تعالی حکومت ولا خلق د طبیعی کنا ويختص مراد بصيغه لازمه او دي ولكم مراد د يو سي غي سره خاص کیږي خا کنه بيان ليكون الامر خاصا يعني يختص مراد الامر هو الوجوب بصيغه لازمه للمراد شد امر لكم مراد دي مراد شد وجوب د کنه هغه بو سي غي سره لازم خا د صيغه شي مراد سره لازم وي والغرض منه غرض دي خبر نه داده بيان الاختصاص من الجانبين سی دواړه جانبونه شی خبر اور کی خاص وی لکه مانا بلا پر سره خاص یو لفظ معنی سره خاص وی سید امدا مانا بتن روزی سید الفاظ متباینه غونی بنه کی ای لا یکون الامر الا للوجوب امر شی بده وجوب د پرې او چې وجوب ثبتی کی بده امر نه ثبتی ګلز بده وجوب الا من الامر وګره دون الفعل فیکون نفی الاشتراک والترادف جميعا ندلته کی مشترک مترادف نو تل سیدا وذلك وذا دي وجنش بي يقال كسود سيوي يوي لشيش إن دخول الباي هاون على المختص على طريقة قولهم جزلتك خدا بعد أخيل شيء دا كانا مختص بني دا خد يارب ويدا سي خبر پشان دا لكتو يشي خصصتو فلانا بالذكر شي فلاني سلي خبر ما وكرا يعني ما غام ذكر سرا خاشو كانا بل شواري كناك فتكونو سيوة مختصة من الوجوب دون الباخ والندب ندد سوچ دا سیغا پا وجوب سر خاش وکانا ای با خط و ندب سر نشو و ها دا نپیل اشتراکی دین اشتراکو وطلو و یکون معنی قولی ها دا چی کلوی چی لازمه و یختص مراد بی سیغتن با پزاری سر شش ولی تخصیص را غلو کنا سو وجوب سر خاش ولی اشتراک ختم شو لازمه تینی چیوی ان لازمه تن سر چکی گی و یکون معنی قولی لازمه ان سیغت لازمه للمراد چی دا سیغا مراد سر لازمه دلا تنفق عنهو چې د مراد نه جدا کیږي نه ولا يكون المراد مفهوما من غیر صيغه او د صيغې نه علاوه به دا معنا مفهوم ته بل ځای نه نروځي صرف همدې نه به دا مستفاد کیږي او را اخستلی بشي وهو الفعل او دا څه ده فعل ده وهذا نفي الترادف دینه ترادف وتل ترادف پیژني کنه مترادف سی یو شان دی معنی د پر الفاظ استعمالي لفظونه ډیر خو معنی شوي یواوي ثم قوله خادج پریول او یقال یدس سوگویل شی بی ای یقال او یقال ما بنشو کانا او یقال یدس سوگیل شی چین الباء داخله علی المختص به چې دلته مختص به چې دا ماغه بن دا با داخله دا کما هو اصل ولک سنگ دا با ولا سلام دا کانا چې دا مختص به بن داخليږي ای لا یفهم یا لا یفهم هذا المراد بغیر الصيغه وهو الفعل فعل لمسره چې د صيغې نه بغیر به دا مراد نه موږ ته فهم کې راځي فیکون هو نفی لترادف بس ترادف نه بشلو ختم ثم قول لازمه بیا د لازمه چې کوم رغړ دي کنه بصیغتن لازمتن دا به شي د پاره شي
ان حمل على اللازم الاعم قدينة لازمنا لازم اعم واخلي عام لازم سي فيكون هو ايضا نفي للترادف بيوسر مترادف من في شوالو سيدا لان الملزوم يجد بدون اللازم شي ملزوم دي لازم بغير نشي من دلي سيدا كنا فلا يفهمنا في الاشتراك قط ندلت بهذا الاشتراك ولا نفي بمعنى سمج كي نرزي فينبغي يحمل اللازم على اللازم المساوي ندلت كي بلازم مساوي تناخلو اي لا يوجد المراد بدون الصيغه ولا الصيغه بدون المراد سي شو برابر شو درجي كي كنا فقد فهم حينئذ النفي الترادف والاشتراك جميعا وزيزي كي شوالو اشتراك او دي ترادف دوارو نفي سمج كرا لكنايا تنخو صراحة نا ثم صرح بعد ذلك بنفي الترادف قصدا بغنى بعد الترادف نفي دتا إرادة كي فقال حتى لا يكون الفعل موجبا أي إذا كان المراد مخصوصا بالصيغة شكال دا مراد فالصيغة سرخاسي لا يكون فعل النبي عليه السلام موجبا على الأمة نذا في أمبر سم يكار بومد بني نواجبي كي كلا من غير مواظبته عليه السلام في أمبر السلام في ملازمت نهي كري أو مواظبت نهي كرا سيدا كنا نترى دو پتنا همو بسالو في أمبر السلام خدس دير فعلو ندي كنا أو في أمبر السلام خدس تشت لشي قول الرسول فعل الرسول وتقرير الرسول تخدس تلشي كنا نذا في أمبر السلام فعل الرسول شي كنا دا آري فعل واجب نهي ومد بني سيدا زن مستحب دي زنه شدی سنت تی او چکل شپ پیغمبر امت بنی واجبی غد پرس ضروری ده مواظبت مداومت همیشگی ضروری ده خاغنه کایو فیل پیغمبر سم احیانا کول او احیانا نه کول بنه واجبی کی سنت مستحب کی گرزی کبه ډیری کړي به سنت گرزی کایو ری وکړل به پری دول دی من ده سوستا مباح ته مستحب ده خلافا لبعض اصحاب الشافعيه ده خلاف دي زنه شافعي حضراتو فانهم يقولون غدا خبرك ان فعل النبي عليه السلام ايضا موجب النبي امر سن خبر ابو موجب وي واجب كون كي اما لانه امر ددي وجن شدا امر دي وكل امر للوجوب هر امر د وجوب فرض بس د وجود فرش واما لانه مشارك للامر القولي في حكم الوجوب يبدا سوايو شدا كم يفيل وي كانا دا به امر قولی سره شریک وی په وجوب کې یو خو امر قولی دا کنه خبر واکه یو د شپې مر سنکار کړی ناغه سره شریک شول چې کې وجوب کې لکه څنګه قول سره وجوب ثبتېږي فعل سره ثبتېږي او هاذا الخلاف بيننا وبينه په کل ما لم يكن سهوا منه عليه السلام ولا طبعا له ولا مخصوصا به دې چې داغه اختلاف زمونږ د شوافی او منس کې اخ صورت کې دي کنه چې د کم فعل په امر سنکړی د سهوا تور بنې نه شو که سهوا شی ورګه دا خبرې نشته په هره باندې سو شي یا پیغمبر سن تبعی شای نه یا مخصوص سره نه که پیغمبر سن سره مخصوص یا اومد باندې نه واجبې کی سیدا لکه تاجد ور باندې ضروری و کنه اومد باندې د زره مستحب سنت ته ثواب خبره ده ٹھیک شو ویل فعدم کونه موجبا بل اتفاق کنه بیا خدا خبره واضح ده کنه چې د شی پیل به موجب نه دی باندې اتفاق شو زمونږ او د شوافیع